अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वख़्फ़िर लहुमा जनाहज़्ज़ुल्लि मिनर्रहमा वक़ुल रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सग़ीरा। इमाम बुखारी रहमहुल्लाह किताब अल-अदबुल मुफ़रद के बाब चिकम शुरू दागे ताल्लुक़ वालिदैन सरो द्रे सलोर अबवाब तासुलुस्तली दाकम आयत करीमा चमाउलस्तो ददेद पारे इमाम बुखारी बाब ये खदे बाबो लीनिल कलाम लिवालिदैन है। द बाब मकसद दारे कि दखपल प्लार मोर सरबा इंसान खबर संग गई वकमा तरीक़ा वाने व गई लीनुल कलाम लाम यीनुन लीन नरमे दो नरमे सरा खबर कवल नरमे सरा जवाब और कवल दादा औलाद जिम्मेदारी रख दलता इमाम बुखारी रहमहुल्लाह दायत करीमा पेश करे दे पारा दे चौधे रे इस्तिदलाल गई देखा कुरान मजीद देर मख के दा फरमाई दी चवला तनहरहुमा वक़्फ़िर लहुमा जनाहज़्ज़ुल्लि मिनर्रहमा। इंसान लगाने दी जायज़ चागख पलपलार मोर न जोर न और बाज़ हक़ाइक़ भी अगर पेजंदल पकारी इंसान चिकला बचपन की तो दे पसंद हुई वक्त तेरे दो सरसरा माशरा के देश दकल कई बादेश दकल दाई मने चाह दे विनी औरी गुरी और दागे न दे यो को हासिल है दगे दकड़े तमंग तरबियत वायु दे मुशाहदा गई दगा ज़माना दद सबक ज़माना नहीं दाद मुशाहदे ज़माने और दागे पे इंसान बांधे दागा पे मुस्तकबिल बांधे डेर डूंगे असरी दगा द मुशाहदे इल्म नरस्तो इंसान माशूम आगा खुराश का कम शुरू की द खबरों कवल कोशिश हो गई और पता के दद प्लार उमूर दो इआनत की इमदाद गई अगी और तो खोदा न गई और तदरीजन ददना यो सड़े जूशी लस काला पस दो लस काला पस अतल लस काला पस ब्यासंग चमुंगा तेरे जुमवेलू चे इंसान दागद उमर यो दास स्टेज उमस्तरे चदे बिल्कुल ब्याद माशुमान गुंदिश तद समझ तद पोया तद फहम अखतमिश और तद मिजाज बिल्कुल दवड़ो गुंदिशी पवड़ा खबरा दद खफके दल पवड़ा खबरा खुशाले दल त दिमागो कार प्रे खोदल अटोल रश देना तकरीबन हर इंसान तीरी और दासो दे खबर न चे इंसान नेक अमल दे या बदामल दे डेर बदामली चागा तराखिर पूरी समी और डेर नेक अमली चागा पाखिर के अगीद इख्तिलात शिकारशी द गडोडवाली शिकारशी ब्या भैया दगा स्टेज भी चे इंसान कुव्वतु न कमजोरी लकदावया वतियाव कालू सड़े आगा मंडली शी वाले कम चे दवल्लसो अतल्लसो कालू जुआन रही कुवा कुव्वतु न अद कमजोरी शी दा हकीकत है लेकिन आया दा चाले जायज़ दी चिखपल प्लार तो हुई चित न पोएगे पदे
ये दवाड़ो खबरों के फर्क है। प्लार ला शरीयत ची कमा मर्तबा और दा पाए के औलाद ददा नहीं पकार चे प्लार तो हुई चित पदे न पोए अगर चिदा वो हकीकत ही दावा हकीकती च मशर दा से दर्जे तो रसी च दा फहम जवाब और दावा सही भी गलत बनी लेकिन दे मतलब दाने च औलाद दे प्लार सर दा से किस्म खबरी शुरू की ब्या दे इंसान ददा के जुन दा कम चे इब्तिदा दा दे इंतहा दा चाहे ता अर्जुल उम्र हुई उम्र डेरे दल कमाल न दे कमाल लाए चे इंसान पलग उम्र के सकले द शैतान उम्र सुमर डेर दे दादम अलैहिस्सलाम द पैदाइश नमक के पैदाइश है और तरो से जुन दे खुदागत जुन डेरे दलो अगले से फायदा वर्कला इस फायदा न वर्कले बल्कि हर मुसलमान शपा रोज तो शैतान न पनाह वाली अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम हुई दो उम्र डेरे दर कमाल न दे कमाल सिर्फ दा दे चे इंसान पलग उम्र के सुमर नीकी करे दा या तो उम्र डेर दे न पागा डेर उम्र के सुमर डेर नीकी करे दा तो शुमर कमाल न दे कुरान मजीद द यहूदियान यो तनकीद कर दे और बेदा फरमाइली नी जब बाजे पदी क्या दासरी चवाड़ी चलो यो आमर अल्फसना चिमुंगल दे जर काल उमर राकलिश वमा हुआ बे मुज़हज़ही मिनल अज़ाब अन युअम्मर कयो सल्ल जर काल उमर वर्कलिश बिल फर्ज न आया दा उमर वेदा अज़ाब नखलास की न कुरान वहीना यानी दो उम्र डेरे दल कमाल न दे कमाल लाए च दे पागे डेर उम्र के नेके सुमर डेरे गई तो दा खबर एक हैसियत शू याद आ च दे सड़ी उम्र खुलक दे लेकिन दे पे के नेके डेरी गई या उम्र डेर दे लेकिन आगा फजूल न ते रही बल्कि दा अल्लाह दरजा कोशिश गई खुदा दे हर सब बावजूद इंसान कला कला अर्जुल उम्र तो अर्जल द उमर दाई चे इंसान ब्या पे इसन हुई देर जंदो मुख्ताजी न कले चे दासे द मुख्ताज है जुन राशि चे पे के पर्दा कुलोशी इंसान पखपला न बार ततलीशी और नागा पेशाब पा खाना कुलिशी तो दासे उमर नबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पनाई गुफ्ता दागदा मुआविजात योलो ये दुआ दा न पे के यो दुआ दा हमदा चिजो द देना पनाह वालम अन उरद्दा इला अर्ज़िल उमर चिज़ दे अर्ज़ल उमर तो आपस ये निदा से जुन च पे के ज़दा बल मुख्ताज शम जमा पाशान पाखाना और पेशाब बल सुख सफा गई खुदा अर्ज़ल उमर दे पकार दाई चिमुंगम देना पना वाड़ू दाखू उमर न दे ठीक दे इंसान बन वसीन वसाना कल वसी अर्स हुई नहीं लेकिन दे इंसान च जमीर जुन दे नागा दा से जुन न खई चादा बल पर बेसा को चली तो बार के दाद इंसान द कमजोर जमाना द कमजोर दे जमाने के वालिदैन लग्जियात मुख्ताजी एहतियाज दागी डेर शीर न काए जमाने के अगी सदा से हरकातों की विलफरज चागद औलाद खुख न दी नासिम द कुरान हुक्म दे दा चला तनहर हुमा औला तकुल लहुमा उफिन पता शान हालात को बिल्कुल दुरुस्त नहीं इमाम बुखारी रहे मोहल्ला दखपल उन्वान द पारा अवल द आयत करीमा पेश कर दे और दा यो मुसलमान तरीका चदे कल खबर एक ही दागे द पारावल द अल्लाह द किताब में इस्तेनाद करी
چې د یو څیز په باره کې قرآن مجید څه فرمایلی دی. ځکه قرآن د الله کلام دی، د انسانانو د ښېګړې دپاره الله دا رالیږلی دی. په دې کې عقاید هم دي، په دې کې اعمال دي، په دې کې اخلاق دي، په دې کې عادتونه دي. دارنګه دې کې معاملات، لین دین، نکاح، طلاق، عبادات، دا ټول څیزونه قرآن مجید کې موجود دي. په ځای د دې چې موږ قرآن مجید په هغې ځان پوه کړو، نو موږ زور دې له ورکړی چې د هغې تلاوت وکړو. دا ټیک نه دی، یو مسلمان په حیثیت موږ په دې پوهېږو چې د قرآن مجید تلاوت کې اجر شته، ثواب شته، په دې نه انکار نه کوو. لیکن آیا یوازې تلاوت باندې سړی نجات موندی شي؟ سوال دا دی. یو سړی د قرآن مجید صرف تلاوت کوي محض، نه د هغې په الفاظو پوهېږي، نه د هغې په معنی پوهېږي، نه په هغې عقیده ساتي او نه په هغې عمل کوي، نو آیا صرف تلاوت باندې به دی بچ شي؟ جواب دا دی چې نه. د تلاوت سره سره لازمه ده چې انسان ځان په قرآن مجید پوهېږي چې دی کې وایي څه، ماله کومه عقیده ساتل پکار دي او د کومې عقیدې نه مال ځان بچ کول پکار دي. دا د یو ښه مسلمان طریقه ده. بیا امام بخاري رحمه الله چې کله خبره کوي نو د هغې دپاره د سیدنا ابن عمر رضی الله تعالی عنہ یو اثر نقل کوي. اثر هغه روایتي چې 13 جمعه کې تاسو هغې ته موقوف روایت وایي، یعنی یو داسې قول یا یو داسې عمل چې هغه صحابي باندې ودرېږي او د هغې نه مخکې نسبت نه وي، نو هغې ته اثر وایي. د خبره خو بنیاد نه اثر دی، موقوف روایت دی، لیکن رستو حکم سیزونه چې ابن عمر بیانوي نو د هغې سیزونو تعلق عقل سره نه دی، ځکه په هغې کې هغه د ګناهونو یو فهرست راکوي موږ له. او چې کله یو سړی یو څیز ته ګناه وایي نو دا اجتهادي خبره نه وي، بلکې دا د پیغمبر نه اورېدلي. یو خو نن زموږ د خلکو کار دی، په خپل سمي لګیا یو څیز ته به ګناه وي، یو ته ثواب وایي، او که تپوس وکړي نو لګیا وایي، بس خبرې وکړي. دا خو بلکل جاهلانو طریقه ده. یو څیز د ثواب دی د دې مطلب دا دی چې دا الله فرمایلی دی یا رسول الله فرمایلی. یو څیز د ګناه دی د دې مطلب دا دی چې دا به یا الله ویلی یا به رسول الله ویلی. د چا په وینا باندې نه ګناه ثابتېږي نه ثواب ثابتېږي. د ګناه او ثواب دپاره هغه دوه مراکز دي. کم چې تابعی دی نو هغه تابعی خپل حالات ذکر کوي، او آئے حالاتو کیسے ہوئی. تابعینم نے طیلسا بن میاس، طیلسا بن میاس ہوئی زن اجدادو کیوں. دا کتابونه چې سړی ګوري نو په دې کې یوازې نفس مسله نه وي، بلکې دا د علم خزاني او ډېر څیزونه یې په دې کې خدای چې د انسان علم هغه جامع علمي سړي د پوهه حاصلوي. نجداد څه شی دی؟ سیدنا علی رضی الله تعالی عنہ یو روغه کړې وه سیدنا معاویه رضی الله عنہ سره، په هغې کې یو ثالث یې مقرر کړی، یو درېمګړی. هغه درېمګړي یو فیصله وکړله او هغه فیصله جانبینو تسلیم کړه. څه خلکو هغې ته فیصله منظور نه وه، د هغې یو چغه پورته کړه چې لا حکم الا الله، فیصله خو صرف د الله وي، د انسان نه څه فیصله وي. داسې خلکو چې
چاغي نیخ پنیغا صحابه کرامو دوړو طرفونو ته کافر ویل شروع کړل. دته عام اصطلاح کې حروریه وایي، خوارج ورته وایي. دا یوازې اوس د خلکو خبره نه ده. اسلام کلم باندې چې کومه فتنه پیدا شوې دا غره تکفیر فتنه ده. او سوار سره بل ته کافر وایي. برداشت بالکل نشتا یو سره چې د امام ابو حنیفه رحمت الله تعالی علیه د مسلک له خلاف کوي، نه تنفت جواب راځي دا سره کافر دی. او بل غایت یو سره وي غرف الیدین امین بالجهر کوي، نه به امام ابو حنیفه تخپل میکړي دا کافر وایي. دا د بیل مې بنیاد ډېر مخکې خلکو یې سره کفر اسلام په دې ناراضي. کسړې موس کې لاس پورته کوي نوم نه کافر او کنه پورته کوي نوم نه کافر. په دواړو موس کې دا غلطه پټه خیرا مولیان چې دې سره موز باندېږي او موز فاسدېږي، دا غب شپ لګي. دا باسو موږ خپل ځای کې کړی دی. یو سنت چې نبی صلی الله علیه وسلم نه ثابت دی، بس سنت دی. دا یې کول لازم نه دی، دا غي سنت ګڼل لازمي. په دې خبره خلک نه پوهیږي. یو عمل د نبی صلی الله علیه وسلم نه په یو طریقه دوه درې څلورو پنځو طریقو ثابت دی. نه انسان به دا عقیده ساتي چې دا ټول سنت دی. که په ټول عمل کولی شي لکه امام مالک چې کوي نو ټیک ده، او کنه یو سړی په دې سنتونو کې په یو عمل کوي نو ټیک. خلقو له ذهن برباد کړي دي خلقو چې زما د طبیعت خلاف کم کار کیږي او کفر. اوس خدا چاته مثلا نه ښکاریا سړی بل تر کافر زی وي، چیلا سړی سګار کې کافر زی وي. دا الفاظ د کفر دي. ته ولې یو شرعي لفظ غلط استعمال یې؟ د کافر بچي ویل چاته دا د پښتنو عام عادت ده. امولیان والا تعویلو کی چیزیں جی دلنا نه دی ویلی. خدا کې اوسړې خې ته بیا طلاق وي نوم دلنا نه وي، ٹھیک ده. غب شپ کې ویل چې په غب کې کفر نه ده، نو په غب کې طلاق بیا څنګه طلاق دی؟ دا غب لګي ټول څنګه چې دو غب شپ طلاق دي نارنګ ته غب شپ کفر ده. تعبیرات مکو دا گناہ دی. دبار کې دغه خوارجو کې حروریو کې او ډله ده، هغه ته وایي د نجدا بن عمر ډله. ادیم کار لري چې یو سړی لا پکړاو کوي دی ورته کافر وایي چې فلانه کافر دی، فلانه کافر دی، فلانه کافر. او نجدا دغه ډلې ته وایي چې هغه د نجدا بن عمر ډله. تابعی وی تابعی تیر درس کتاب ورېدلې دي چې هغه سړی ته وی چې هغه په حالت د ایمان کې د صحابي سره ملاقات کړی. ونه صحابي شو، تابعی شو. ځکه ابن عمر یې د عمر زوی عبد الله صحابي دی. دا چانم چې موږ واغس دا سړی د تابعی شو. د ایمان څخه خطاګانې شوې، غلطه رانه شوی. د انسان ضمیر چې روغي نو د خپل غلطه ته غلطي وي. دا خوې ځان کې بیدار کې چې کله سړی خپل غلطي مني د مخلوق په مخ کې ومني چې ما دا کار غلط شوی، نو دا سړی د خالق په مخ کې د خپل غلطه اعتراف کولی شي. دا الله مخ کې ویل چې الله زه غلط شوم ما معاف. لیکن زمونږ مزاج دا چې مونږ غلطي کوو بیا غیر تعویل کوو چې نه زما مطلب دا نه او دا مطلب او دا مطلب نه او دا مطلب دا شی غلط. خیر القرون کم چا بهترین زمانه دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابه کرام او تابعینو په کې خیر غالب وو. نو دیو جن انسان نه چې غلطي وشو نه اعتراف کو
دې ته وایي د ضمیر ژوند، ضمیر به یې روغ و، زړه یې ژوندی و. زمونږ د خلکو ضمیر منیر نشته، ضمیر پېژني د سره، غیرت نه پېژني د سره چې غیرت څه شی دی، ضمیر څه شی دی. دې سړي کې هم دغه قوت دی چې ما نه څه غلطۍ شوې وې، نو هغه وایي زه ابن عمر خوا لاړم، هغه ته مې وویل چې ما نه څه غلطۍ شوي دي، فلاني او فلاني نه مې تپوس وکړ، نه یې چې ته کافر شوی. ځکه د خلقو څه کار دی، هرې خبرې ته کفر ویل، چې لا یو شی غلط وشي دی به دا کافر دی، چاته کافر ویل ډېر ګران کار دی، نهایت مشکل کار دی. ولې یو سړي ته چې ته کافر وې نو تا ته به دا علم وي چې د په زړه کې دننه د الله سره مینه شته، د الله عقیده توحید پکې شته او که نشته. نو سړی د خپل ځان نه خو خبري، لیکن آیا د بل د زړه نه خبر دی؟ دا د الوهیت دعوه ده. یو سړی کافر دی بالفرض ظاهري اعمالو کې، لیکن د دې نه څوک خبر دی چې دې سړي په زړه کې او کفر نشته دی کوم چې دی ظاهري کوي. نو دا ټیک دی چې دنیا کې موږ اثر رویه د کفارو ساتو، دا الله خبر ده، لیکن آیا واقعي دی کافر دی؟ دا د قیامت پر ورځ پته لګي. ستا په خیال دا کوم خلک چې د اسلام دعوی کوي دا واقعي مسلمانان دي؟ ٹھیک ده ظاهر کې موږ د مسلمانۍ رویه ورسره ساتو، خدا خو الله ته علم دی، د قیامت پر ورځ به پته لګېږي چې په دې خلکو کې صحیح مسلمانان څومره. دې وجې د اصول لري چې چاته کافر ویل هغه د الله کار دی، یا د هغه چا کار دی چې هغه ته دا علم وي چې دا سړی په کفر مړ دی. مونږ ته د بل د زړه هېڅ پته نشته، مونږ ته د خپل ځان هم پته نشته دی چې زمونږ خاتمه په صحیح په خیر وي او که په شر وي. انما الاعتبار للخواتیم، عقیده د انسان د آخرت د ژوند دار و مدار په څه شي باندې دی؟ په خاتمه باندې دی، چې دا سړی په کومه عقیده مري یا په کوم عمل مري. لکه یو سړی د غوږونو کې څه شی لګولی ځان له، سهار او ماښام نه ګوري، هغه یې اورېدلی دی، اکسیډنټ شو دی، په هغې مړ شو، څه چل بهي؟ د یو سړي خاتمه د یو ګناه په عمل شوه، نو دی به پاسي ګناهګار. یو سړي شراب څکل او هغې وخت یې د خاتمه وشوله، نو دی چې پاسي نو څنګه وایي؟ دی چې پاسي دی به ګناهګار پاسي، دی به شرابي پاسي. دا د مولیانو خبرې نه چې تا ته مولیان دا خبرې کوي، دا د الله د رسول فرامین دي چې د انسان دار و مدار د آخرت د ژوند په خاتمه باندې. یو دنیا کې د کار دی، یو آخرت کې د کار دی، و د اخروی نجات دار و مدار د انسان په خاتمه باندې. دا د کفر فتوی لګول دا ډېر آسان شوي دي نن، دا د کفر فتوا وده لګوله. حروریو هم کافر کافر ډېر وي، هغه وایي ما ابن عمر نه تپوس وکړو، نو هغه راته ویل څه کار دی کړی؟ نو ما ورته ویل فلانی فلانی کار مې کړی دی. هغه راته جواب کې څه وایي؟ قال لیست هذه من الکبائر، هغه راته ویل دا کبائر نه دي او دا کفر دی. البته تا تک کبائر خیم غټ ګناهونه هن تسعن، نه ګناهونه یې چې کبائر دي. بعض احادیثو کې د خلاف راشي، دې وجه دای چې رسول الله صلی الله علیه وسلم
यो मजलिस के यो फेरस खोल दे, बल मजलिस के बल फेरस खोल दे, बल मजलिस के बल फेरस खोले। दे मतलब दा नहीं दा तजाद दे दा टोल जमा का तो कबायर बती जूझ कबायर चिपाए बांधे अल्लाह नारजा दे अगर न दी अली शराक बिल्लाह या अल्लाह सर शिरक कोल दा खल्क बिल्कुल यरकल दे शिरक को बीजनी न सर शपारज मखलूक तरा मदद शवी दा और शिरक नखकारी द बाबा दनुम झंडा गिलाफ उड़ी दा और शिरक नखकारी दागा दनुम नजर नियाज मनख तकी दा और शिरक नखकारी दा शिरकु नदी रामदद शाह अल्लाह तवेल बगारी नजर नियाज बदा अल्लाह दनदी तवाफ बदा अल्लाह द कोर नगे चाबी बल जाना बनाई सजदा कवल दावा सिर्फ अल्लाह तई रुकू सर पजमक के खोदल दावा आवाज अल्लाह तई विना चे बयोल शी दा अल्लाह द रजा दा पार होई दामा चे कम कारनो वेल के इंसान दा मखलूक दा पारो की न दा सड़े द शिरक इर्तिकाब कई दा गुनाह कबीरा यो सड़े मुंजम कई और कबर तम सजदा कई मुंजम कई और द कबर दनुम झंडा गिलाफ मुड़ी नो द शिरक ईमान गड़बड़ कर दे और शिरक दुमरा नाकार चीज दे कि द ईमान हिस शम्मा दा प मख के न चली गई दे मिसाल द पेशाब दे ये सरे यो कंडोल के यो गुट मित्या दिवाज है और कंडोल दो बोर्ड की दफा को बो दा वो बताओ उसके शिरक ढेर जहरालूद चीज दे अल्लाह रब्बुल इज्जत द वल्लस अंबियाए किराम नुम अगस्तरे वल्लस तल्लस और ये वली सैयदा मरियम जिक्र कर दे अब ये फरमाई ली चिल्ला अशरकू लहबतान हम मा कानू यामलून कबिल फरज दिया तल्लस अंबिया और शिरक करे नु दी चके में नेके कड़ी अब बर्बादी शे उदे झंझट न दे पंचरियान मसला ना कुरान मसला अल्लाह ने सेवा बल चाहता गायबाना रा मदद से बनवाए अल्लाह ने सेवा दबल नुम नजर नियाज मनख्त बनई तवाफ बनई इबादत बनई रुकू और सजदा बनई प्रदा व शिरक हुई कायनात के दटोल ना लुई सरे सैयदना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान अगा मुखातब गई चिलाइन अशरकता लयहबतन्ना अमलुक पैगंबर के बिल फर्ज ताम शिरको गो दोस्ता अमल बखदश तो दे जिद व इनाद नरूज योशे च शिरक दे अगे तद अंबिया अमल नटिंगी जवास्ता अमल वोट सिटिंग तो इशराक बिल्लाह द टोल नलवे गुनाह दे तो बेवेल वक़त लो नस्मा इंसान ततलवल दावंदा खल को मशगला हाबी दा मठ पे इंसान बानी बूरी सो के दिन पनुम गई सो के दुनिया पनुम गई सो सियासी मरगू न गई दुनिया अड्डा कर देना हदीस के राजी क़यामत परज यो सड़े च मकतूल ले ना पोरे खपल सर नहीं असर बाग खपल लाश की निवली और चा कतल कड़ी ना बला मरे न उसी और अल्लाह मख के बेउदरी और दबई रब हादा कतलनी रब अदली सड़ी कतल करो बता हदीस काफी है रोग अवशे और प्लाने चल शे डिंगे चल शे आप अखबल दे सही थी दुनिया दबा खुदाए सवाल तरह च बिल फरज रोग उशवला अवारिसान कातिल माफ को तो ठीक था दुनियाई निज़ाम दे तो बस नहीं शुरू है वो आया पदे द आखिरत 10,000 है बचकी तो चामल कलम बिल फरज न मलशे दे मा करे मा वारिस मलशे अहो च जमाफ कब ना लाए वो खबर समझ कम सड़े च मलशे रे अहो कातिल ने माफ करे हक दागा वाले शे के वारिसान वाले शे
پدې دوکه کې سړی نه پریږدي چې ما روغه کړې ده د چا چې حق والی شی هغه معاف کول نه دي کړي او دی وایي دا یو بحث ترې د محدثینو په میز کې چې که سړي باید دنیا کې نفاذ وشي د سزا د قتل نو آیا د آخرت به څنګه وي هغه اختلاف د دې وجه دی چې څوک قتل شي دا خو معاف کول نه دي کړي دا اختلاف چې راځي دا عقل یا د شریعت د دلیل په بنیاد نه راځي دا خرو اختلاف نه چې علماء له اختلاف کوي د اختلاف سم بنای دا غي بنیاد باندې یو بل سره اختلاف پیدا شي ته علمي اختلاف وي نو بل والفرار من الزحف جهاد روان دي تو جهاد اصله دا غي نه تخت کوي بوزدلی کوي وقذف المحصنہ محسن هغه انسان ته وی چې ګناه نه کړي بدکاری نه کړي او خامخا خلک په الزام لګي دا ګناه کبیره ده دغه ولن هر دویم سره ملوث دي هر سره د بل په باره کې څه خیالات ساتي هغه تفسیری ساجت نشته دا ګناه کبیره ده مؤمن باندې خلک د خیر ګمان کوي واکل الربا سود خلل واکل مال الیتیم مال یتیم خلل والحاد فی المسجد دیکھا ہر جملہ گھنٹے غوری دیر وقت غوری لیکن زمون چکم اصل مقصد دے مونگا غیز اتزو الحاد فی المسجد جماعت کی بھی دینی قول مسجد کے سڑے دے بھی دینی کار شروع کی شرک پکی شروع کی کفر شروع کی بدعات شروع کی والذی یستسخرو دچا مسلمان مذاق اڑاول مسلمان پورے خندنے کول آخر کے وہ فرمائل وبکاء الوالدین من العقوق چکل پلار مور د سړی نه خفئی په یو داسې کار باندې چې اولاد نافرمانه یعنی اولاد نافرمان دی او داغه پلار مور داغه د نافرمانه د وجه جاړي خدا ګناه کبیره ده امام بخاری رحمه الله دا حدیث دی لپاره نقل کړی عقوق حق نافرمانه دی پلار وی دا کارو کړي په 200 باندې وږي لکه دا مکه دې په 200 باندې وږي دا نافرمانی ده د پلار مور حق ورکول ځان له خبر ده او کستای او سترګې جاړي او قبل خان دی ورګه ځکه هر پلار په خپل اولاد باندې خپل قیمتي ژوند او قیمتي سرمایه لګولي دا خو دلته وي چې انسان والدین ولا نافرمانی ورګي غیرتی اولاد کار نه ده هغه ورکه لیکن پلار دې یو خبره حکم وکړو نه له ډیل نه ورګه دا حقوق ده نافرمانی والدین دین جاری خفدی تو دی باندے اللہ نارضائی گناہ کبیرہ فرے سے وردو ہو بیا وئی کہ قال ابن عمر ماتا ابن عمر ویل اتفرق النار ور نیری گی وتحب ان تدخل الجنہ جنت تطل الغواریم تپوس کی جہنم نہ بچ کے دان جنت تدل غواړي مارته ای والله او زماره په الله قسم غواړم دا چې جنت تلل شم جهنم نه بچم ناراته وی حی والداک آیا پلار مور دې ژوند دي والدین دې ژوند دي قلت عندي امي مارته الله مور میرا پلار میں مرشه ناغراته ویل فلو والله لو علنت لها الكلام زمانے پا اللہ قسمی کتاب مور سرا نرم خبریں اگڑے وہاں تام تحت تعام اور تاکہ لے ڈوڑے ورکڑے خوراک دے ورکڑ نرم خبریں دے اگڑے لتدخلن الجنت تبخا مخا جنت تزے خو شرط بدائی چی مجتنب تلکوائر چکلہ دے غٹو گناہوں نظان ساتھ یعنی انسان دا کبائر نظان ساتھی
پلار یا مور ژوند دی د هغې صحیح خدمت کوي، په هغې خرچه کوي، پیسه ورکوي، خوراک ورکوي او هغې سره رویه نرمه ساتي. علنت لها الکلام. امام بخاری دا حدیث د دې دوو جملو دپاره راوړی دی، بکاء الوالدین من العقوق او لو علنت لها الکلام. نرمې خبرې کول دا نن مفقود دي، ورکې شوي دي خلکو نه. باید چې انسان خپله ژبه سمه کړي، د هغه خبره سمه وي، د هغه رویه نرمه وي. د دې فایده به دا وي چې ته به جنت ته ځې، مجتنبت الکبائر، ترکې مې چې ته ځان د کبایرو نه وساتې. د امام بخاري چې کوم باب یې ښه هغه باب لین الکلام لوالدیه، د یو بچي د خپل پلار او مور د پاره ژبه نرمول. استدلال اول د قرآن مجید نه کو، بیا چې کوم حدیث پیش کړو په هغې کې دوه حصې پیش کړو. د کبایرو فهرست اصل راغی او اصل مقصود دا چې سړی د خپل پلار مور سره نرمه ژبه چلوي. اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.